اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وګوکتون کو دی وخت کی زه د گبنجبی په ټاپ باندې موجود یم کومه چې د تحصیل مټه صخره لالکو په دراو سیمه کې پرته یو علاقه ده زه هم را لمه سره زما کوم ملګری چې دی هغه دل دګی گبنجبی ته راغلی دی لاره ډیره زیاته مشکله و خو د علاقه او د ټاپ ته چې راورسیدونو د خایس او د هغه کم نظارې چې موږ ولیدې نو هغه ټول کم د ستړیوالی او کم زمونږ کم مشکلات چې و د لارې او موږ ته پېښ شوي او هغه زمونږ هېر شو دې وخت کې ثناءالله یو ملګری دی زمونږ سره موجود دی استاد صاحب د هغه نه تپوس کوو چې استاد صاحب رالی گبنجبې ته راورسېدې خو ډېر په تکلیف رالی نو لال خو د دې گبنجبې حوالې سره د ټاپ حوالې سره راته بحث وکړه دې نه وروسته بیا راته د دې لارې د مسایل او مشکلات حوالې سره گبنجبا اصل کې خو ډېر مزیدار او ډېر یو ښکلی لوکیشن دی او ډېر مزیدار دی چې دلته کې د خیس حد پې تمام دی خو په راتلو کې ډېر سخت په تکلیف سره راخته دي او خاص طور پر د هلکانو ینګ هلکانو دپاره یاره یو د راتلو یو ښکلی ځای دی خو زموږ په شان د عمر چې شوګر یا د بلډ پرشر وغیره مریضانی او دې ځای ته راځي نو هغه دې بیا د اس بندوبست کوي په استرازي او یا دې کوشش کوي چې برا دراتلو کوشش نه کوي کم چې کمزوري خلک دغه د پاره او د لکانو د پاره خاص کر یو ډیر بهترین او یو کوله زیات دی دې وخت کې زموږ سره یو بل ملګری شینو استاد موجود دی دغه سره خبرې کو چې استاد څنګه هلې څنګه په آرام را ورسی دی او څنګه علاقه څنګه دا ایریا څنګه دا لار څنګه بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله تبارک الله دې کوله زیات دی اول ځل ورته راوختمه او دسې علاقې په نور زیګونو کې نشته د الله پاک لک لک شکر دی چې موږ له دا ښکلي زیګونو راکړي دي د ونو د بوټو د اوبو د هر څه موجودیا دلته شته الحمدلله الحمدلله او ډېر ښکلی ځای دی چې یو سړی طاقت لري او راختی شي که نه زه یم چې دا د کتو ځای دی خامخا دې راوخیږي او را دې شي دلته دې راشي دا انجوای دې وکړي انشاءالله انشاءالله بیا به بار بار راځي بابو دلته کې موجود دی بابو څنګه راغلی گبنجبې ته نو سوی په دې اخلاص علاقه څنګه ده الرحمن الرحیم گبنجبې ته راغلی یو ډېر ښایسته ځای دی ډېر ښکلی ځای دی خو لار لوکو ته تکلیف دی ده خو به هر حال د هلکانو دپاره د راتلو او د دغه یو ډېر ښکلی ځای دی چې راشي یو پیره د کتو ځای دی او د زیات عمر دپاره کسان چې دي هغه هم راتلی شي خو چې هغو ته لکه څه تکلیف نه وي صدقه نه وي وته د زړه بیماریان نه د نور د شوګر بلډ پرشر نو هغه که راځي نو هغو ته به لږ تکلیف وي او نور عام کسان چې دي نو هغو دپاره ډېر ښایسته ځای دی به هر حال د خپل سهولت دپاره څه سامان مامان د خوراک او څاک او د دې سامان نه وړي دلته او که بهر حال شپې له راځي نو شپې دپاره بیا هم ډېر ښایسته ځای دی ډېر ښکلي ښکلي شنه دشتونه دي پکې او چار چاپېره ځنګلې دي او بره پکې واورې هم پرتې دي په دې جون جولای کې دلته اوس هم واوره پرته ده په غرونو په سرونو باندې بابو وی چې یاره دا علاقه ډېره زیاته ښایسته ده د دې علاقې ډېر زیات صفت وکړو خو د لارې چې څنګه ما ووایي چې لاره ډېره ګرانه ده دغسې د نورو ملګرو هم وی چې یاره لاره ډېره زیاته ګرانه ده صوبایي حکومت محمود خان وزیر اعلی صوبه خیبر پختونخوا چې دی هغه کوشش کوي چې یاره دې د پاره کوم روډ چې دی هغه منظور شوی دی په هغې باندې د کنسټرکشن کار په ډېر تیزۍ سره روان دی خو چونکې دا لاره دا سیمه دا کوم دې ته چې د راتو ده کوم لاره ده دا ډېره زیاته ستغه ده په غر کې د راتو ده او مطلب لکه ډېره مشکله ده نو په دې وجه باندې که دا چرته جوړه هم شي خو دا به د فور بای فور ګاډي دپاره وي خو د عام کوم ګاډي چې دي د هغې د راتګ به په دې باندې مشکل وي خو بهرحال علاقه ډېره زیاته ښایسته ده تاسو ته یې ګوره خیمه چې شاته چې دي دا ګورئ دا ښایسته سینریانې دي او هر طرف ته ګورئ خلک راغلي دي ځان ته دلته کې چې دي چا ټینټس لګولي دي چا چې دي هغوی مختلف دغه لګولي دي او هغوی دلته کې ځان له د خوراک سکاک د شپې دپاره هم انتظام کړی دی چې یاره دلته کې هغوی راغلي دي او هغوی غواړي چې یاره دلته کې دا علاقه چې ده هغه ښه په دغه توګه سره چې دي هغه انجوای کړي دلته کې ګورو موږ چې یاره مختلف سیاحان راغلي دي د مختلفو علاقو سیمو سره تعلق دی هغوی زیات تر خو پیدل لازي خو د هغې سره سره موږ ګورو دلته کې چې دي اسونو باندې هم خلک راتګ کوي دلته کې موږ وکتل ماشومان هم دي د هغې سره سره نور هم داسې خلک چې دي هغه دلته کې راتګ کوي دلته ګورو یو ښایسته ورکوټ سمارټ جومات هم جوړ شوی دی چې خلک دلته کم سیاحان راشي هغوی دلته کې دغه کې مونځ اودس کوي یو بورډ دی د هغې دپاره هم دا لګولی دی د سیاحانو د دغه لپاره
په دې باندې هدایت دي چې یار دلته کې کوم کودایي چې ده یا اور لګول چې دی هغه غیر قانوني دي. نو زما دلته کې کوم سیاحان چې راتګ غواړي ګبین جبې ته، نو صرف د لارې مشکلات پکې شته، خو نور دې علاقې ته چې راشي نو دا ډېره یو ښایسته پرته سیمه ده. او دې ته دې زما خپل رایه دا ده که کوم سیاحان کوم ملګري چې دلته کې نه وي راغلي هغه دې ضرور راشي. د لارې مشکلات چې دي کوم هغه چې دلته راشي هغه به یېر شي، ځکه د علاقې ډېره زیاته ښایسته ده. او دلته کې چې کوم ځنګل دی، کوم چې فارسټ دی، او موږ وکتل نور ایریاز ته موږ زور راځو، هغه ځای کې فارسټ دومره لکه د هغې تحفظ نه وي، د هغې لکه دومره په ګڼ تعداد سره دلته کې ځنګل نه وي. دلته موږ وکتل چې یاره هر طرف ته کوم چې لالکو دره ده، د هغې نه تر د ګبین جبې ټاپه پورې هر طرف ته چې دي دواړه طرف ته کوم غرونه چې دي هغه ځنګلات یې محفوظ دي. دې نه دا ښکاري چې دلته کوم فارسټ کار دي او مقامی آبادی ده، هغوی دلته کې د دې ښکلا او په دې ځنګل په دې اهمیت باندې هغوی پوهه دي چې یاره دا د علاقې ښکلا ده، دا د علاقې دپاره ضروري ده. دلته کې اوس هم ګورو د کم ټاپس چې دي د غرونو په هغې باندې اوس هم واورې پرتې دي، او هغه چې دي دلته کې اوس هم د علاقه ډېره زیاته، دلته موسم ډېر انتهایی ښایسته ډېر زیات معتدل دی. نو کم سیاحان یا کم ملګري کم چې دلته نه دي راغلي هغوی د دې علاقې ته ضرور راشي او دا علاقې د ښکلا چې ده دا انجوای کړي.